دا د ننګرهار په بیسودو ولسوالۍ کې د یوې داسې کورنۍ سرپرسته میرمن ده چې دوه کاله وړاندې له پاکستان نه خپل هیواد ته راستنه شوې. دا میرمن نورو نومیږي. وایي هیواد ته له راتګ سره سم یې دلته نوي پیلیدونکي ژوند، بیکاری او د کورنۍ سرپرستۍ ته اندېښنه وه، خو د کلو پراختیا ریاست یې اندېښنې لرې کړې. نورو ته د کلو پراختیا ریاست اړوند د کلیوالي اقتصاد د پیاوړتیا ملي پروګرام د قالین اوبدلو ټول وسایل ورکړي چې قالیني اوبدې او د کورنۍ ستونزې پرې هواروي. بس دغه نه موږ ډېره دغه چې بس دا کار روان شو، بس زموږ ډېر دغه وشو، ماشومان هم دغه کې واچول مکتبونو کې، بس کاروبار هم روان شو، ځمکه هم واخیسته، زه کور هم پساس کو، بس دې من موږ ډېره خوشحاله. دا وایي خپل دې روزګار ته د خوشحالۍ یو لامل همدا ده چې پاکستان کې د مهاجرت پر مهال د دوی په لاس جوړېدونکي قالینې د پاکستان په نوم په بهرنیو مارکیټونو کې خرڅلاو ته وړاندې کېدې، خو اوس دا چاره په خپل هیواد کې ترسره کوي. اوس لکه پاکستان کې چې به خرڅولې د هغو په نوم به خرڅېدلې که نه، په دې باندې موږ ډېر خفه کېدلو. اوس دا دی چې د دې زی دی چې زموږ په نوم ځي او په دا تولید باندې دغه کېږي که نه، په دې ډېر موږ خوشحاله ډېره دغه پي. نورو وایي که حکومتي مسؤلین ورته اسانتیاوې برابرې کړي، نو له پاکستانه به د نورو راستنېدونکو کورنیو غړو ته هم د قالین اوبدلو صنعت ور زده کړي چې هغوی هم د همدې لارې د خپلې کورنۍ اقتصادي ستونزې حل کړي. پاکستانه نور کسان راشي که نه، بس حکومت به موږ له دا امکانات راکړي، دا کار به موږ دغه کړو چې موږ به نورو ته هم زده کړو روان بې کړو، لکه بل ته به هم زده کړو، دغه به روان شي په افغانستان کې به دا کاروبار روان شي، دا کولی شو چې بل ته زده کړو. په ختیځ کې د کلیوالي اقتصاد د پیاوړتیا ملي پروګرام مسؤلین بیا وایي د هغو کورنیو له ډلې چې له 2015 کال نه تر 2018 کال پورې ختیځ ننګرهار ته راستنې شوي، زرو کورنیو ته یې د قالین اوبدلو کارګاوې ویشلي چې له همدې لارې د ځان بساینې په لور نږدې شوي دي. د وزارت انکشافات د لایحې مطابق هغه کډوال چې په 2015 شپاړسم اوولسم کې راغلي دي او هغوی په قالین بافي کې تجربه لري، یعنی مخکې هغوی کار کړی په قالین بافي کې او اړتیا ورته لرله، او د دې لپاره چې دلته دی راشي او دغه کسب په دې ځای کې لا ښه مروج کړي، لایحه د دغې مطابق همدا وه. او تر اوسه پورې ډېر خل که موږ تاسو وګورو کنه چې مخکې په داسې حالاتو کې وو کنه چې د بل چا د اثر لاندې به دا کار به کوو، خو اوس دغه خل الحمدلله خپله خود مختاره شوي دي. په تیرو څو کلونو کې له ګاونډي هیواد پاکستان نه ګڼ شمېر کورنۍ هیواد ته راستنې شوي چې زیات شمېر یې په ختیځو ولایتونو او په خاص ډول ننګرهار کې میشتې دي، خو کم شمېر ته یې دا ډول کاري فرصتونه برابر شوي او ګڼې کورنۍ لا هم د بیکارۍ له ستونزې سره مخ دي. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.